السلام علیکم زینب تاسو ورور تلها افتخار او تاسو ګوري ایسین پاکستان نن چې موږ سره کوم ګیس موجود دی هغه د ایڈوکیټ ولید عبد الله د چمکني پریمیر لیگ اورګنایزر او چیئرمین دی ایسه سی پی ایل بارے کې خبر کو السلام علیکم ولید بھائی وعلیکم السلام تلها ولید بھائی ادارہ دی تاسو سی پی ایل خیال تاسو دین کې کم دی رالو تاسو څنګه دې سٹارټ وښتو بسم الله الرحمن الرحیم تلها مهرباني تاسو موږ لا ټایم راکو دا خو تقریبا چې یو کال یو نیم کال شو زما آئیډیا وه او مونږ دا لیګونه کړي وو لوبول ما خپل پلیټ کړو خو زما ذهن کې دا و چې دا پښتو کونو کې مو کوم نو غټ سټیپ خو واغستل غوستلو او ما واغستو او الحمدلله سیزن 1 کامیاب شو نو بس سیزن 2 دی او کوشش بدای چې ان شاء الله دام کامیاب شي سیزن 1 پرنګ کې ولید سی پی ایل متعلق تاسو نه زیات پوس کول غواړم دی چې کوم پلیئرز دي کنه د کوم پلیئرز لوبيږي نو هغه صرف د چمکن یا نه بهر نمبر کې خره پارټیسیپیټ کولی شي تلها دی کې صرف د چمکنی پلیئرز پارټیسیپیشن کولی شي ولې چې دا موږ صرف سوکنو لپاره کړی او سوکنو پلیئرز څخه فائدہ واخلي پروموټ شي او په سکرین باندې راشي نو هغه لپاره موږ کړی دی داسې نور په لیګونه هم کې موږ نه بعد ما سوکنو کې وکړل ما نه بعد بیا ډیر لیګونه سٹارټ شو جګړه ترناب دا د اوس پکې چغل پورې والا هم یو لیګ سٹارټ کړي نو پوره په خبر کې دا لیګونه سٹارټ شول نو موږ پکې یو ټرینډ جاری کو او الحمدلله خلک یې فالو کوي موږ به کوشش دا کوو چې دا نور هم پروفیشن کو او سوکنو پلیئرز مخکې بوځو او سر ما ته دا وایي چې دی کې چې پلیئرز دی هغه پارټیسیپیشن کې نه هغه څه طریقې کاری تلها د دې پلیئرز داسې دغې چې دا موږ فارم ول جوړ کړو او 300 روپۍ فارم او د سوکنو پلیئرز پکې سر پارټیسیپیشن کولای شو او هغه فارم ریفنډیبل چې کوم یو سړی ډرافټینګ کې پاتې نشو ډرافټینګ موږ جوجو کې کړو او موږ به جوجو والا هم ډیر شکریا ادا کوو چې هغه موږ لا دومره فیسیلیټیز راکل موږ د ډرافټینګ سیستم یې هلته یو پروفیشنل سیستم شو دې کې تقریبا چې موږ ته 50 پلیئرز پاتې شول 120 سلیکټ شول او 50 پاتې شول هغه ته موږ خپل پیسې واپس کې 300 روپۍ ټول ته واپس ورسولې او ان شاء الله کوشش دی چې دا کم 50 پاتې شول دا به نیکسټ ټایم 50 نه 70 جوړیږي او موږ به دې لپاره ان شاء الله ټیمونه هم زیاتو او سر ما ته دا وایي کنه چې دې کې چې کوم د پلیئرز چې کوم اخراجات دي هغه ضرورت یې هغه تاسو په خپله دا کوي یا سپانسر هغه لري د پلیئرز خو دا دغه چې دي لپاره صرف پلیئرز ته دا کټ سپانسر ورکي سپانسر باندې لازمي نه چې صرف کټ ورکي او انټری فیس ورکي او هغه انټری فیس چې کم دی هغه په وینر او رنر کې تقسیمېږي کنه او باقی نور چې صرف کم دی ګراوند چارجز دي دا چې څومره خرچو شو نو دا به موږ خپل انتظامیه کوو فلال خو موږ خپل لګیو په هغه کم فارم پیسې په هغه کې لګیو کنه او هغه نه دا ګراوند چارجز دي دا به 25,000 دا بزلې حاجی احسان الله حاجی صاحب مننه سوي دې دل به کوشش کوو چې ګیسټ راځي یا څوک راځي هغه دا لګ لګ کنټریبیوشن کوي نو هغه به موږ دې ګراوند چارجز کې وباسو او پلیئرز د بس د سپانسر دا دغه چې پلیئرز کټ ورکی باقی نور خو پلیئرز ته فیسیلیټیز ملاويږي سر دې ځل چې کوم دا میچونه به کیږي نو دا به کم ګراوند کې کیږي دلته به تاسو کم ګراوند منتخب کړئ ګراوند کوالټی زموږ سو کنو کې نشته یو ګراوند هم نشته او نه دا کرکټ سره نه فوټبال نه والیبال نه هاکی هیڅ هم نشته نو بس دا یو ګراوند دی لاست آپشن دی موږ سره په دې به کوو د دې ایکسپینسیو دی خو بس چارجز دی منو به ځان ته به ځان به برداشت ساتو نو بس په دې ګراوند به کی ایم سی جی او خسته ګراوند دی خپل ګراوند دی او موږ کوشش دی چې سو کنو سمه پلیئرز دی مشران دی کشران دی را دي شي او دینه دی مزه واخلي ولې چې په کال کې یو لیګ او موږ وایو چې پاکستان په وین باندې خلک خوشحالي ګل ته خو یو ټورنمنت نه وي نه فیسټیوال وي پهلا به فیسټیوال کې عام نشته نو زمما ټول سوګنو ول تخواست چې راشي او ټورنمنت انجوای کی ټول یو افټی ټورنمنت ته ریفرشمنت لپاره سر تاسو نو یو پښتنه کوم دی کې چې کوم سپانسر دی هغه سمره دی مخکې سمره او سمره دی تلها فرست سیزن کې هم 8 سپانسر وو او دې ځل هم 8 سپانسر دی خو دې ځل موږ سره ریسپانس ډیر ښه راغلی ایکسایټمنټ ډیر زیاتو تقریبا چې 22-23 سپانسر راغلی خو موږ ویل چې یو پروفیشنل لیگ وشي او چمپیون ٹرافی پرنګ کې 8 ټیمز راشي او کمپټیشن یې پکې نو دا هغې د وجې موږ 8 ټیمونو تر محدود کړو سپانسرشپ نو بس نور نه معذرت کوو بس موږ خو زیاتولی نه شوله دا هغې د وجې او 8 سپانسر دی موږ سره په دې سی پی ایل کې سر د دې
سی پی ایل میچونو آغاز کله نه کیږي د سرمنی کله ده سی پی ایل میچونو خو به ان شاء الله 1 اکتوبر نه کیږي او 30 سپتمبر باندې اوپننګ سرمنی 3 بجې او ټول سو کنوال ته می خواسته شراشی دا سرمنی ګوري او انټرټین کی ځان ته Thank you sir دا زموږ ګیسټ ولید عبد الله تاسو ډیره مننه موږ له ټایم هم راکو ان شاء الله بیا ملایوي ګوبل انټرویو سره هغه پر موږ اجازه راکړي الله حافظ